بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم dear پننی لیکچر کی بمونگا ڈیٹیکشن آف ایلیمنٹس ان آرگینک کمپاؤنڈ ڈسکس کرو پر لاسٹ لیکچر کی مونگا آرگینک کمپاؤنڈ بارے کے ڈسکشن کرو اور دہاغی کلاسیفیکیشن بارے کے اور نن بمونگا ڈیفرنٹ ایلیمنٹ ڈیٹرمینیشن ان آرگینک کمپاؤنڈ ڈسکس کرو چی آیا دا پلان کے ایلیمنٹ پدی آرگینک کمپاؤنڈ کی موجود دے او کنا دے او هغه کم کم ایلیمنٹس دی چې هغه به موږ نن ډسکس کوو په هغه کې د اکسیجن کاربن هایدروجن نایتروجن سلفر او هیلوجن د انالیټیکل ټیکنیک اوس وایي ستا هر هغه یو میتھډ چې هغه موږ یوز کوو د یو سبسټنس کوالیټیټیو سټڈی او کوانټیټیټیو سټڈی اوس دا کوالیټیټیو ستا وایي او کوانټیټیټیو ستا وایي کوالیټیټیو چې کوم دی د کوالټی نه وته دی لفظ او کوانټیټیټیو چې کوم دی د کوانټیټی نه وته دی کوالیټیټیو مینز چې د هغه کې موږ د دې کوالټی فایند اوټ کوو او کوانټیټیټیو مینز چې موږ په هغه کې د اماونت معلومو نو هر هغه یو میتھډ چې په هغه کې موږ کوالیټیټیو سټڈی کوو او کوانټیټیټیو سټڈی کوو نو هغه ته وایي انالیټیکل ټیکنیکس یا د دې نه علاوه هر هغه یو میتھډ چې په هغه کې موږ فایند اوټ کوو د هغه کیمیکل پراپرټیز او physical properties نو هغه ته هم موږ سو انالیټیکل ټیکنیکس اوس دغه انالیټیکل ټیکنیک تاسو کا سمپل نه سمپل هم کېدې شي او کمپلیکس هم کېدې شي چې د هغه کمپلیکس لپاره یو سپیشلایز انسټرومنت یوز کیږي فار ایگزامپل که چېر موږ د سمپل میتھډ خبرو وکړو نو په هغه کې تاسو کا څه دي چې موږ یو سمپل چې کوم دی هغه سکو دغه ویټ فایند اوټ کوو او کمپلیکس تاسو کا کم یو دی چې په هغه کې موږ specialized instrument یوز کو like spectroscopic studies نو اوس چې کوم دی موږ سره ته دی different examples دی like gravimetric analysis titration spectroscopic study یا spectroscopy and chromatographic analysis چې د هغه کې موږ سره کو chromatography discuss کو اوس دا qualitative study and quantitative study یا quantitative analysis چې کوم دی دا اوس موږ slightly details سره discuss کو چې دا why څه ده نو لومړی موږ discuss کو quantitative analysis څنګه چې موږ دلته او به چې quantitative لفظ اوته دی د quantity نه نو پدې کې موږ څه دا کو معلومو quantity یا د دې سم معلومو amount معلومو نو هر هغه یو میتھډ چې په هغه کې مونږ د یو سمپل چې کوم دی د هغه څه معلومو اماونت معلومو نو هغه کوم څه کوانټیټیټیو انالیسس اوس د دې لپاره چې کوم دی نو ډیفرنٹ ایگزامپلز موجود دي خو مونږ دلته چې کوم دی کوم یو ډیسکس کو فار ایگزامپل ټایټریشن اینڈ کروماتوګرافي د دې دواړو میتھډ په ذریعہ باندې مونږ د هر یو سمپل چې کوم دی څه معلومول شو اماونت ایزیلی معلومول شو نو چې اماونت موږ معلومول شو نو دا په کوم کټګوري کې موږ شاملو کوانټیټیټیو انالیسس کې شامل نیکسټ کوم میتھډ دی د انالیټیکل ټیکنیک هغه کوم یو دی کوالیټیټیو انالیسس کوالیټیټیو لفظ اوته دی د کوالټی نه نو مطلب چې موږ د یو سمپل چې کوم دی یو کمپاؤنڈ چې کوم دی د هغه یا یو سبسټنس دی د هغه موږ کوالټی فایند اوټ کوو په دې انالیسس کې کوالټی مطلب چې آیا په دې کې کوم یو ایلیمنٹ موجود دی یا پدې کې کوم گروپ اف ایلیمنٹ موجود دی او کچري موجود دی نو په کوم ریشو سره موجود دی نو دا هر یو سیس چې موږ معلومو د دغه لپاره چې کوم میتھډ یوز کیږي یا انالیسس یا ټیکنیک یوز کیږي هغه په کوم کټګوري کې موږ سره راځي په کوالیټیټیو انالیسس کې راځي اوس دا کوالیټیټیو انالیسس چې کوم دی دا موږ سره په ډیفرنٹ سټپس کې کېدې شي یا خوده چې کوم دی موږ سره پریلیمینری ڈرائی ٹیسٹ پریلیمینری ٹیسٹ وایس ته مطلب پدې کې چې کوم تاسو کا دې سمپل هغه مونږه ڈرائی فارم کې یوز کو او دا چې کله مونږه ڈرائی فارم کې یوز کو یو خاص سپیسیفک چې کوم پروسیجر دې ته هغه فالو کا او تاسو کا چې کوم ریزلټ راشي دا غن به ته فایند اوټ کې چې پدې کې تاسو کا سس موجود دي فار ایگزامپل اوس کو چې مونږه یو سمپل دې هغه هیټ اپ کو نو چې کله مونږه یو سمپل هیټ اپ کو نو هغه سره به تاسو کا سنس ریزلټ ضرور راځي
فار اگزامپل مونږ یو لرګی واغست هغه مونږ هیټ اپ کوو هغه ته مونږ تیلې ورته کوو هغه ته اور ورته شو نو هغه کیسه راځي تاسو کا څه چینجز راځي دغه شان چې کم دی تا یو کمپاوند واغست کمپاوند ته هیټ اپ کوو نو از دی ریزلټ اف هیټینګ تاسو کا په هغه ارګینیک کمپاوند کې څه کیږي څه خاص نه خاص چینجز راځي اوس چې کله تاسو کا په هغه کې چینجز راشي نو تاسو به تاسو کې نوٹ کے د هغه ریزلټ نه به ته بیا دا نتیجه واخلي چې په دې کې تاسو کا څه موجود دي او څه نه دي موجود فار اگزامپل اوس ما څه کا یو سیمپل دی په هغه کې څه فایند اوټ کوم په هغه کې څه دا فایند اوټ کوم چې آیا ما څه کا په هغه کې کاربن شته او کو نشته نو چې کله ته ارګینیک سیمپل هیټ اپ کې نو کچر په هغه کې سموک پروډیوس شو مطلب چې په هغه کې تاسو کا څه موجود دی کاربن موجود دی یا زه په هغه سمپل کې هایدروجن فایند اوټ کوم یا اکسیجن فایند اوټ کوم نو به څنګه فایند اوټ کوم ما ارګانیک سمپل واغست هغه ما هیټ اپ کو نو چې کچره په هغه ارګانیک سمپل کې هایدروجن موجود وي یا اکسیجن موجود وي یا دواړه موجود وي نو تاسو که په هغه کې څه پروډوس کیږي موایسچر پروډوس کیږي نو کچره تاسو که په سمپل هیټ اپ په وجه باندې موایسچر پروډوس شو دې مطلب دا دی چې په دې کمپاوند کې تاسو که هایدروجن موجود دی او اکسیجن موجود دی نیکسٹ کم میتھڈ دے ہگا فلیم کلر ٹیسٹ دے سمپل تا دا گلاس راڑ پٹیپ بانی چکم دے واغست ہگا بیا تا فلیم تا ہیٹ اپ کو نو تا داگی ہیٹ پا وجہ باندے یو خاص سپیسیفک کلر با پروڈیوس کی گی ہگا کلر چکم دے تو بیا یو چارٹ سرا میچ کا او یا چکم دے کتا تا یاد وی نو تا ذہن با ڈائریکٹ پک اپ کی چی دا موسا کا کم یو ایلیمنٹ دے صحیح شو فار اگزامپل اوس چې کوم دی مونږ دلته څه واغستو لیتیم واغستو لیتیم چې کوم دی ما فلیم ته چې کله هیټ اپ کو نو دې کم کلر پروډیوس کو پینک کلر پروډیوس کو نو که چېرې ان نون سیمپل پینک کلر پروډیوس کی ته دې مطلب دا دی چې دې کستا څه کسه دی لیتیم دی او که چېرې ریډ کلر پروډیوس کی مطلب سٹرانشیم وایلٹ کلر پروډیوس کی مطلب پوٹاشیم یلو کلر پروڈیوس کی مطلب سوڈیم اورنج کلر پروڈیوس کی کیلشیم او کچری گرین کلر پروڈیوس کی نو کاپر بوی اس دا میتھڈ تاو کو نیکس میتھڈ ہم تو فالو کولے شی ہا کم یو دے فار ایگزامپل تا دا ہاگی ان نون سولوشن چ کم دے سولوشن جوڑ کو ان نون کمپاؤنڈ تے تا دا ہاگی س جوڑ کو سولوشن جوڑ کو نو چ کل تا سولوشن جوڑ کو تو دا کا سولوشن مت سو کے دے سر بتو ڈیفرنٹ ٹریٹمنٹ کے فار ایگزامپل دا چ کم ان نون سولوشن نو تو دیئے تاسو دا کنورٹ کو آیانک کنسٹیچوینٹ جوڑ کرل آیانک کنسٹیچوینٹ مطلب چی آغا تاسو کا یا با کیٹائنک وی یا با انائنک وی نو تو دا حاغی دا پارا چی کم ڈیفرنٹ ٹیسٹ دی تا حاغا اوکا او دا حاغی نا بتا تا پتا ہو لگی چی پا دی کے تاسو کا کم یو سیز موجود دے کم یو ایلیمنٹ موجود دے دی نا پس تاسو کا چی کم سلوشن دے حاغا تو ڈیفرنٹ ریجنٹ سر ٹریٹ کا چی کلتا دا حاغا ڈیفرنٹ ریجنٹ سر ٹریٹ کے تا دا حاغی نا ہم تا تا با اندازو شی چی پا دی کے تاسو کا کم سب گروپس موجود دی نو اوس په مونږه چې کم الیمنټس مونږه او وی چې ها به د کې دا دا الیمنټس موجود دي او کنه دي موجود په غلو منی سلاید باندې نو هغه به اوس مونږه ون بای ون ډیسکس کوو او سٹارټ مونږه بد سن اخلو د کاربن نه اخلو نو اوس کچره تاسو ته تا د ارګینیک کیمستری یا ارګینیک کمپاوند ډیفینیشن یاد وی نو الته مونږه ویلو چې کاربن په ارګینیک کمپاوند کې ضرور موجود وی نو اوس کچری تا ته پته وی چې دا تاسو کا ارګینیک کمپاوند دی اول نه تا ته پته ده چې دا ارګینیک کمپاوند دی نو د کاربن ټیسټ کولو ضرورت نشته خو کچری تا ته دا نه وی پته چې آیا دا ارګینیک کمپاوند دی او کو نه دی نو دې لپاره بیا ته کاربن ټیسټ کې ځکه چې تا ته پته نشته چې دا ارګینیک دی او کو نه دی نو بیا به کاربن ټیسټ کې او کچری تا ته الریډی پته وی چې دا ارګینیک کمپاوند دی نو بیا د هغه لپاره کاربن ټیسټ کولو ضرورت نشته اوس دا کاربن ټیسټ پته کې څنګه د ټولو نه مخکې چې کم تاسو کا ارګینیک کمپاوند دی یا ان نون کمپاوند دی هر یو کمپاوند کې دی شي سپوز ما د دې په څیر نوم ورکم کمپاوند ا یا ار یو سیس دغه کمپاوند چې کم دی د بته کیوپریک اکسایډ سره مکس کې په کم ریشو سره 1:3 سره کیوپریک اکسایډ سره چې تکله دغه ان نون کمپاوند مکس کې ود 1:3 پسبو کې دیو بیا ته هیټ اپ کې ټیسټ ټیوب کې به هیټ کې خو د هیټ کولو نه مخکې به دته ته ډیلیوري ټیوب هم ولګي اوس دا ډیلیوري ټیوب یي څنګه ښه
اوس دا چې کم دی تاسو کس شو دا ټیسټ ټیوب شو په دې ټیسټ ټیوب کې موږ څه کس دي کمپاوند دی پلس کیوپریک اکسایډ دی دا تاسو کس شو ډیلیوري ټیوب شو اوس د دغه ډیلیوري ټیوب چې کم دی دا یو اند با هغه ټیسټ ټیوب کې وی چې کم کې ارګینیک کمپاوند ته اغسته دی او تدې دا بل اند با په بل ټیسټ ټیوب کې چې هغه کې پتا سکا سولوشن وی کم سولوشن وی هغه اوس په موږ وو پاره کې تاسو کس وی کیلشیم هایدروکساید یا لایم واټر نو ته دی لایم واټر پرپس سره چې دا پکې مونږ په دې سیکنډ ټیسټ ټیوب کې دا لایم واټر ولی اخلو دا ځکه اخلو چې کله مونږه ارګینیک کمپاوند یا هر یو کمپاوند هیټ کو ان دی پریزنس اف کیوپریک اکسایډ نو په دې کې مونږه څه پروډوس کیږي کاربن ډای اکسایډ پروډوس کیږي اوس دا کاربن ډای اکسایډ چې کم دی دی بسوشي دی ډیلیوري ټیوب په ثرو باندې با په دې کې څه پروډوس کیږي ببل پروډوس کیږي چې کله دې تاسو کا ببل پروډوس کی نو دا څه دي سببل دي دا کاربن ډای اکسایډ دا ببل بس سره ریاکشن کوي دې به ریاکشن کوي کیلشیم هایدروکساید سره چې کله دې کیلشیم هایدروکساید سره ریاکشن وکي دې به تاسو څه پروډوس کی کیلشیم کاربونیټ چې کله دې تاسو څه پروډوس کی کیلشیم کاربونیټ پروډوس کی دې به تاسو څه جوړیږي پریسیپټیټ جوړیږي دلته وګورئ تاسو کا پریسیپټیټ جوړ شو نو چې کله تاسو څخه په دې کې وایټ پریسیپټیټ جوړ شو نو مطلب چې په دې کې تاسو څخه کاربن موجود دی او دا پریسیپټیټ راړل څه دوځي کیلشیم کاربونیټ نیکسټ چې کوم ایلیمنٹ دی هغه دی هایدروجن هایدروجن موږ څنګه په دې کې ډیټیکټ کوو چې آیا موږ څخه په دې سمپل کې هایدروجن شته او کني شته هغه چې کوم فرست میتھډ د کاربن ډای اکسایډ لپاره موږ یوز کوو هغه به موږ دلته هم یوز کوو هغه څنګه دی دلته چې کوم دی مونږه هغه ټیسټ ټیوب واغستو هغه کې مونږه کیپریک اکسایډ او پلس ارګینیک کمپاوند واغستو په دې کې چې کوم دی ډیلیوري ټیوب هغه شان مونږه ارینج کو چې څنګه مونږه په فرست میتھډ کې ارینج کړو په دې کې چې دلته دا بلب تاسو تخکاری په دې بلب کې تاسو څخه کم یو سیمپل موجود دی کم یو سیز موجود دی دې کې تاسو څخه موجود دی کاپر سلفیټ انهایډرس کاپر سلفیټ د انهایډرس کاپر سلفیټ چې کم کلر دی هغه وایټ دی نو دلته چې دا بلب تاسو تخکاری په دې کې به تاسو څخه کم انهایډرس کاپر سلفیټ ته د کلر پسند وي وایټ پوي نو چې کله ته ارګینیک کمپاوند دا شان هیټ اپ کې نو از ا ریزلټ اف دیس هیټ تاسو څخه بسو پروډوس کیږي واټر پروډوس کیږي نو چې کله واټر پروډوس شي نو سو واټر چې کم ویپر دی هغه به کم ځای کې دغه کیږي تاسو څخه چې کم هغه دلته کنډنس شي چې کم کولر پورشن وي هغه ځکه چې دا واټر ډراپلټس شي کنډنس شي دا خینه به هم تاسو ته پته ولګي چې د کې تاسو کس موجود دی هایدروجن موجود دی او دلته نه چې کم واټر ویپر دی هغه پاس شي نو دلته چې کله دی پورشن نه پاس کیږي یا دی بلب نه پاس کیږي دلته سم موجود دی ان هایدروس کاپر سلفیټ دا به ان هایدروس کاپر سلفیټ سره ملاو شي او تاسو کو بته دی هایډریټ فارم پروډوس شي نو دغه هایډریټ فارم چې کم کاپر سلفیټ ته دغه کلر تاسو څنګه دی بلو دلته دی چاینا ډش ته وګورئ دلته چې کم تاسو دا وای ښکاری نو دا تاسو کس دی ان هایډرس کاپر سلفیټ په دې کې چې کله دا شان یو ډراپ اف واټر دا تاسو ایډ کړئ د دې کلر څخه کنورټ شي بلو ته کنورټ شي او چې کله تاسو لارج اماونت اف واټر دته ایډ کړئ دا به ټوټل بلو ته کنورټ شي ته دا غنه به تاسو ته اندازو شي چې تاسو څخه په دې کې واټر موجود هایډروجن موجود دی په دغه سمپل کې خپل تدې ریاکشن ته وګورئ کله تاسو دا بلو چې کوم دغه سمپل دی مطلب چې په دې کې کله واټر ایډ شي نو دا چې کله بلو کلر ته کنورټ شي نو چې کله دا تاسو سو کوي هیټ اپ کوي مطلب انډوثرمیک ریاکشن انډوثرمیک ریاکشن مینز چې دې ته تاسو سو ور کوي هیټ ور کوي چې کله دې ته تاسو هیټ ایډ کوي دینه به واټر چې کوم مالیکول دی هغه بسو شي ایواپوریټ شي نو دې به ډایرکټ بیا د څه کنورټ شي انهایډرس فارم ته کنورټ شي او دې به تاسو بیا دوباره وایټ فارم ته نیکسټ چې کوم ایلیمنٹ دی هغه کم یو دی اکسیجن نو اکسیجن به موږ څنګه په سمپل کې ډیټیکټ کوو اوس چې کم تاسو څخه ارګینیک کمپاوند دی ارګینیک کمپاوند چې کله تاسو هیټ اپ کوي نو هغه څه ته کنورټ شي واټر ویپر ته نو هغه چې کم دی په کې چې هایدروجن وی نو هغه واټر ویپر ته کنورټ کیږي او چې اکسیجن وی هغه به واټر ویپر ته کنورټ کیږي تاسو ته په څنګه پته لګي چې آیا په دې سمپل کې اکسیجن شته او کني شته نو دغه د پاره چې کله تاسو دغه ریاکشن پرفارم کوئ نو دا ریاکشن به تاسو په داشن کنډیشن کې پرفارم کوئ چې په هغه انوایرنمنت کې اکسیجن نه وي په هغه ایئر کې اکسیجن نه وي نو دا به موږ څنګه پرفارم کوو په دې کې
चिकल दी तमगा इनर्ट एटमॉस्फेयर प्रोवाइड को नो इनर्ट एटमॉस्फेयर बदी त संगम को प्रोवाइड को इनर्ट एटमॉस्फेयर इनर्ट एटमॉस्फेयर ब चिकल मुंगा नाइट्रोजन यूज को या अर्गान यूज को चिकल मुंगा द एटमॉस्फेयर यूज को नमंग बसव को चिकल दा मुंगा हीट अप को नो पारे के चिकम देखना एक्सटर्नल एयर मौजूद न रहे नो कचरे प सैंपल की खपल ऑक्सीजन मौजूद भी नाग बस तक कन्वर्ट शी वाटर तवा कन्वर्ट शी या वाटर वेपर तवा कन्वर्ट शी और हवा पहाड़ के टेस्ट ट्यूब बन से शी कंडेंस शी नो कचरे हवा कंडेंस शो मतलब चिपदे के तास तक ऑक्सीजन मौजूद दे नो उस योजल तक तक पता लगे दे चिपदे के ऑक्सीजन मौजूद दे नो दे द पार तास तो फर्दर टेस्ट रूम कोले शी गसंगा ऑर्गेनिक कंपाउंड के सदाशान फंक्शनल ग्रुप तीज पहाड़ के ऑक्सीजन मौजूद हुई लाइक अल्कोहल कार्बोनिलिक फंक्शनलिटी लाइक कीटोन एल्डिहाइड एंड कार्बोक्सिलिक एसिड द अल्कोहल चिकम फंक्शनल ग्रुप थे हगा ओएच थे दमगा ऑलरेडी डिस्कस कर दे दगशान चिकम कीटोन दे दहागे द सी ओ फंक्शनल ग्रुप थे द एल्डिहाइड सी एच ओ फंक्शनल ग्रुप थे और कार्बोक्सिलिक एसिड सी डबल ओ एच फंक्शनल ग्रुप थे द फंक्शनल ग्रुप के मुंग ऑलरेडी डिस्कस करो लेक्चर नंबर 3 के दोस्त दीदा पारा से खास पर टेस्ट भी हागा टेस्ट चेक लेतो परफॉर्म के नुतातब अंदाजा होशी तातब रिजल्ट के दा शोशी च आया पदगी ऑर्गेनिक कंपाउंड के मुसका अल्कोहल शते और कुनिशते हागा कम कम टेस्ट थी पदगी टेस्ट के चे कम दे सोडियम मेटल टेस्ट थे एस्टर टेस्ट थे सिरिक अमोनियम नाइट्रेट टेस्ट थे एसिटाइल क्लोराइड टेस्ट थे आयोडोफॉर्म टेस्ट एंड लुकास टेस्ट उस दे एल्डिहाइड और कीटोन दो मालूमोलो दो पारा खपल टेस्ट दी दगशान पारे के शिव टेस्ट थे फेलिंग टेस्ट टोलिन्स टेस्ट टेस्ट विद क्रोमिक एसिड एंड सोडियम नाइट्रोफ्लोराइड टेस्ट दगशान कार्बोक्सिलिक एसिड दो पारा खपल टेस्ट दी हगा कम कम दी लिटमस टेस्ट सोडियम बाइकार्बोनेट और हाइड्रोजन कार्बोनेट टेस्ट एस्टर टेस्ट एंड फ्लोरसीन टेस्ट दगा टेस्ट कल तो परफॉर्म के नुतातब अंदाजा उशी छ आया पदे के अल्कोहल छते यानी छते एल्डिहाइड छते यानी छते कीटोन छते यानी छते एंड कार्बोक्सिलिक एसिड छते या निछते दा चकम डिफरेंट टेस्ट दी दब मुंगा एक्सपेरिमेंटल चकल मुंगा डिस्कस कौ एक्सपेरिमेंट डिस्कस कौ लैब वर्क डिस्कस कौ पहाई के बदा डिफरेंट टेस्ट मुंगा वन बाय वन अल्टो डिटेल सरा स्टडी कौ नो उस चिकम दे मुसका लजाइन सोल्यूशन या लजाइन टेस्ट या सोडियम चिकम ता सका सोल्यूशन दे हगा टेस्ट द मुंगा सस द पार यूज को द चिकम दे मुंगा द द्रिव एलिमेंट स्टडी कोले द पार यूज को हगा कम कम एलिमेंट थी पहा के दे नाइट्रोजन सल्फर औ हेलोजन नो उस चिकम दा सोल्यूशन दे द मुंगा जोड़ो संगा لازمی خبره ده چې کله ته یو الیمنت ډیسکس کې او په یو خاص ټکنیک باندې ډیسکس کې نو لومړی به ته هغه سولوشن پریپیر کې هغه نه پس چې کوم بیا پروسیجر فالو کیږي د یو خاص الیمنت لپاره نو هغه سټپ بای سټپ هغه فالو کې البته ته پته لګی چې آیا دا پلان کې الیمنت په دې ارګانیک سامپل کې شته یا نشته نو د دغه لپاره به لومړی مونږه دا سولوشن جوړو دا سولوشن به مونږه څنګه جوړو ټول نو مخکې به چې کوم تاسو څخه څه دی دا سولوشن جوړول دي دا سولوشن د پاره به مونږه فیوژن ټیوب یوز کوو دا فیوژن ټیوب دی په فیوژن ټیوب کې به د ټولو نه لومنه مونږه سواخلو سوډیم واخلو سوډیم به په فلیم باندې مونږه هیټ اپ کوو چې کله هغه سشي لیکوډ فارم ته شاینینګ فارم ته کنورټ شي چې کله هغه هغه ته کنورټ شي سوډیم هغه نه پس پدې ته مونږه سې اډ کوو ارګانیک کمپاؤنڈ اډ کوو څه ورته اډ کوو ارګانیک کمپاؤنڈ एड को स्मॉल अमाउंट ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड चिकल है एड को दब दोबारा मुंगा दाशन पर फ्लेम बानी 1900 औ हीट पे को चिकल दा फ्यूजन ट्यूब दे दाता सकस शी रेड हॉट ही मतलब देर ज्यात गरम शी दहागे न पस यो चाइना डिश पर वाखले पर चाइना डिश के बतस वाखले डिस्टिल वाटर औ दा चिकम फ्यूजन ट्यूब दे दा हागे ता वाचे ओबे गौर से वरता چ څنګه دا هغه ته تو اور زه دا هغه نه پس چې کم دی ته بسو کې دا به دوباره چاینا ډیش پسو کې هیټ اپ کې هغه چې کم تاسو کا سالید میټیریل وی هغه به د راډ په ترو باندې چې کم دی هغه ته کرش کې او هغه چې کله تاسو کا بوایلینګ کنډیشن ته لاړ شي هغه بیا تاسو کې فلټر کې دشن می ته فلټر کې ترو فلټر پیپر نه به پاس کې چې دلته تاسو کا کم ایکستریکټ راشي دا ایکستریکټ ته وای سوډیم ایکستریکټ یا لزاین سولوشن دغه لزاین سولوشن یا سوډیم ایکستریکټ چې کوم دی د به موږ یوز کوو فار د ډیټیکشن اف نایتروجن سلفر اند هلوجن اوس لازمی خبره ده چې دا پروسیجر موږ فالو کوو یا دا سولوشن موږ جوړو ته د شاته به کیمستري وي ته د شاته به خاص پرنسپل وي
ځکه مونږه دا سولوشن تیارو تدې شاته تدې کیمستري سره دا یا تدې پرنسپل سره چې دا مونږه لانګ پروسیجر فالو کوو او دغه سولوشن مونږه جوړو دا پروسیجر مونږه ځکه فالو کوو یا تدې پرنسپل دا دی چې کله مونږه سوډیم میټل او ارګینیک کمپاوند سترونګلی هیټ اپ کو نو تدې په وجه باندې مونږ څه کس پروډوس کیږي تدې په وجه باندې مونږ څه آینز پروډوس کیږي دسه آینز به پروډوس کیږي چې کم تاسو کا پدې کې کم ایلیمنٹس دي ته هغه آین به پروډوس کیږي کم کم فار ایگزامپل نایتروجن دی ها بل خبره د نایتروجن لپاره په ارګینیک کمپاوند کې موږ څه کاربن هم پکار دی فار ایگزامپل انیلین تا واغستو یا امین تا واغستو نو خپل هغه کې څه دی نایتروجن هم دی او کاربن هم دی نو دا غیر لپاره صرف هغه ارګینیک کمپاوند مونږه ډیسکس سټڈی کولی شو پدې کې چې نایتروجن او کاربن موجود وي لیټس سپوز مونږه هایدروجن واغستو په هغه کې چې کم دی تاسو کاربن نشته صرف نایتروجن او هایدروجن دی نو هغه مونږه پدې کې نشو سټڈی کولی پدې میتھډ باندې هغه ارګینیک کمپاؤنڈ چې په هغه کې کاربن وی او نایتروجن دواړه موجود وی نو مونږ بیا فایند اوټ کولی شو چې آیا په دې کې نایتروجن شته او کني شته نو که چېرې نایتروجن او کاربن موجود وی نو چې کله مونږ هغه نایتروجن سره هیټ اپ کوو نو په هغه کې به تاسو څه پروډوس کیږي سوډیم ساینایډ پروډوسي د ښکشن کچېر ارګینیک کمپاؤنڈ کې سلفر موجود وی نغبه سوډیم سلفائډ ته کنورټ شي او کچېر آی کې هلوجن موجود وی نغبه ته کنورټ شي سوډیم هلائیډ ته چې کم دغه تاسو کا ډیفرنٹ آینز جوړ شو نغبه اوس مونږه ون بای ون سټڈی کوو چې آیا په دې پلان کې چې کم ارګینیک کمپاؤنڈ ته پدې کې کم کم ایلیمنٹ موجود نو د ټولو نه مخکې مونږه به اوس ډیسکس کوو نایتروجن چې آیا په دې ارګینیک کمپاؤنڈ کې موږ څه نایتروجن شته او کو نشته دا به مونږ څنګه ډیسکس دغه کوو سټڈی کوو د ټولو نه مخکې به تاسو کې سوډیم هایدروکسایډ به واخلي او فریشلی پریپیرډ فیرس سلفیټ به واخلي دا تاسو کس شو فیرس سلفیټ چې هغه کې تا تازه تازه جوړ کړی وي نو ته بسو کې په دغه کې چې کوم د ټیسټ ټیوب کې به سوډیم هایدروکسایډ واخلي او فیرس سلفیټ به واخلي او دا به بوایل کې چې کله دا ته بوایل کې ان تاسو کو داسې ته کنورټ شي چې کوم فیرس سلفیټ او فیرس هایدروکسایډ ته کنورټ شي چې کله دا فیرس هایدروکسایډ ته کنورټ شي چې کله بیا دې ته څه ایډ کې دغه سوډیم ایکستراکټ سولوشن ته ایډ کې لزانس ایکستراکټ ایډ کې ټیسټ ټیوب ته دې بس ته کنورټ شي دې ته دا تاسو کس دې سوډیم فیرو ساینایډ چې کله دې تاسو کا فیرو ساینایډ ته کنورټ شي په نیکسټ سٹیپ کې چې کم تاسو کا فیرک کلورایډ پریپیرډ کول دی یا تاسو کا چې کم فیرس آین دې دا فیرس آین ته کنورټ شي فیرک آین ته کنورټ شي دا به څنګه کنورټ کیږي بای یوزینګ سترونګ ایچ سی ایل یا کنسنټریټډ ایچ سی ایل سولوشن چې کله دې ته سولوشن ته یا فیرس سولوشن ته تاسو ایډ کې ایچ سی ایل ایډ کې دې بس ته کنورټ کیږي فیرک ته مطلب په دې کې تاسو کا شو اکسیډیشن شو دې کې تاسو کا شو اکسیډیشن شو اکسیډیشن وایي څه مطلب چې ته اکسیډیشن سټیټ زیات شي په دې کې اسکی ته دې آیرن چې کوم اکسیډیشن سټیټ ته غسه دې 2 دې او په دې کې تاسو کته دې اکسیډیشن سټیټ څه شو 3 شو نو په دې کې اکسیډیشن سټیټ دې په سبانه انکریز شو 1 باندې نو مطلب په دې کې تاسو کا اکسیډیشن شو چې فیرس کله فیرک ته کنورټ شي نو بیا څه شي دې چې کوم دې تاسو کا هغه ارګینیک سره ریاکشن وکي او دې تاسو کا څه پروډوس کی فیرک فیرو ساینایډ چې کله فیرک فیرو ساینایډ پروډوس شي ته د کلر تاسو کسه دی یا خو به تاسو بلو کلر پروډوس کی یا به گرین کلر پروډوس کی په دې دواړو کې چې هر یو کلر پروډوس شي نو مطلب دا چې په دې کې تاسو کا نایتروجن دی اوس د سلفر سټڈی لپاره به بیا ته دوباره افری دغه واخلې لزاین ایکستراکټ واخلې یا سوډیم ایکستراکټ په واخلې نوې تازه غیته به تاسو ایډ کې اسټیک اسید ایډ کې په ټیسټ ټیوب کې به لومنه تاسو ایډ کې سوډیم ایکستراکټ ایډ کې دا غینه پس په چکم د کنه ته هغه ته سه ایډ کې اسټیک اسید ایډ کې چې کله ته دیتا اسټیک اسید ایډ کې پس ترټ سټیپ کې بیا دیتا ته سو کې ترټ سټیپ کې بدیتا ته لیډ اسیټیټ ایډ کې چې کله ته لیډ اسیټیټ ایډ کې د کی بتا سکه څه پروډوس کیږي بلیک پریسیپټیټ چې کله هم بلیک پریسیپټیټ پروډوس شیدل ته وګوري تاسو کا بلیک پریسیپټیټ پروډوس شو کنه چې کله هم تاسو سکه بلیک پریسیپټیټ پروډوس شي نو مطلب چې په دې کې تاسو کسه موجود دی سلفر موجود دی په ارګینیک کمپاوند کې تاسو کا سلفر دی اوس هلوجن د پاره با تاسو کې هلوجن د پاره با ته بیا سوډیم ایکستراکټ په یو سپریټ ټیسټ ټیوب کې واخلې او هغه ته به تاسو ایډ کې سوډیم ایکستراکټ ما واسطه لزاین سولوشن ما واسطه هغه ته ما سه ایډ کو کنسنټریټډ نایټریټ اسید ما ورته ایډ کو بیا ما ورته سلور نایټریټ ایډ کو نو د دغه اډیشن نه پس کچریتا سکا وایټ پریسیپټیټ جوړ شو کم پریسیپټیټ وایټ
प्रिसिपिटेट पस के अमोनियम हाइड्रोक्साइड के मतलब तास को वाइट प्रिसिपिटेट जोड़ शु अप अमोनियम हाइड्रोक्साइड के अगर तास कसे शु सॉल्युबलाइज शु तो दे मतलब सो चितास का पहाड़ के सो मौजूद दे क्लोरीन मौजूद दे द हागे न पस कचरितास का येलो प्रिसिपिटेट जोड़ शु चहागा स्लाइटली सॉल्युबल वी प अमोनियम हाइड्रोक्साइड के सही शु تاسو کا یلو پریسپیٹیٹ جوړ شو او هغه سلایټلی سالوبل وی په امونیم هایدرو اکسایډ کې دا وګورئ تاسو کا هغه سلایټلی سالوبل دی په امونیم هایدرو اکسایډ کې او کنه او دا څه دی یلو کلر دی کنه نو که چیرې یلو کلر پروډیوس شو او هغه په امونیم هایدرو اکسایډ کې سالوبل وی هغه پریسپیٹیٹ نو مطلب چې په هغه کې تاسو کا څه موجود دی برومین موجود دی او که چیرې تاسو کا یلو پریسپیٹیٹ پروډیوس شو او هغه په امونیم هایدرو اکسایډ کې څه وی ان سالوبل وی امون داس کا پریسیپیٹیٹ پروڈیوس ہوئی یلو خواہ پا امونیم ہائیڈروکسائیڈ کی این سالوبل ہوئی نتا تا سر ریپرزنٹ کئی چپا دے کے آئیوڈین موجود دے داس کا دیا یلو پریسیپیٹیٹ جول شو او آگا این سالوبل دی امونیم ہائیڈروکسائیڈ کے ناقا سپر ریپرزنٹ کئی چپا دے کے آئیوڈین موجود دے او کچھر سالوبل ہوئی ناقا تاس کا برومین ریپرزنٹ کئی او کچھر وائٹ پریسیپیٹیٹ پروڈیوس شو ناقا تاس کا سپر ریپرزنٹ کئی کلوری نو نن دپاره دومره کافی ده انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به مزید خپل لیکچر سره ملاویږو او که اوسه پورې تاسو زما چینل سبسکرایب کړی نه وي نو زما چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ او خپل فرینډ سره هم شیر کړئ د نن پورې د دې پورې انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به مزید خپل ویډیو سره ملاویږو د الله فامان